السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زه د علي ادریس آټوز اینډ فری آیل چین تیمرګر نه تاسو ته مخاطب یم. نن به موږ د زهیب بھائی نه د ګیج په باره کې خبره کوو چې د سهار نه تاسو د خپل ګاډي ګیج چیک کوئ، د دې صحیح طریقې کار به صحیح. نو زهیب بھائی به تاسو ته په دې باره کې خبره وکړي. واجد بھائی تاسو چې څنګه خبره وکړه که نه، نو د ګیج اصل کې طریقه دا ده که نه چې زموږ زیات خلک په دې یېرېږي چې یاره د ما د آیل کم شو. نو دا زموږ کیمرامین به تاسو ته دا نښه وښیي د دې چې د دې ځای کې پورې هم پراخ نه کوي، لکه د دې ځای کې پورې شوم نو د دې نقصان نشته دی. خو د دې نه زیاتېږي دا بیا په نقصان کې دی، په خوراک شروع وکړي. دا کله آیل کمزوري شي زموږ دا خلک آیل نه چینج کوي، نو په دې وجه دا رنګان کینی، رنګان د وجې دا آیل خوراک شروع کړي، لوګي د هغې نه شروع کړي، د هغې د وجې دا آیل خوري. خو دا دومره نقصان نه کوي، خو چې دې نه زیات کمیږي نو دا بیا انجن وچېږي، د انجن جام کېدو خطر یې، پیسونه تاوي، اواز بدلوي، بیا دغه مسلې کوي که نه. نو د دې دغه نقصانات دي. نور د دې لکه دا دومره کم شي او دومره پکې هم د دې به نقصان نه وي، اوري. او چې د دې نه زیات کمیږي نو بیا به د نقصانات زیات وي. دې خلکو دپاره چې کم دی څه طریقې کار کول پکار دي چې مطلب دوی د خپل ګاډي کیر څنګه کوي چې دوی د دې مسایلو نه بچ شي؟ چې دوی د دې مسایلو نه ځان بچ کوي نو دوی د ښه کوي که نه چې د آیلو د هر سهار د آیل اول چیک کوي، ځکه چې ګاډي هېڅ پته نه لګي چې اول آیل ګیټ چیک کړي چې یاره ګیټ زما پوره نه، نو دی یې ګاډی سټارټ کړي، صحیح اوبه چیک کړي، ګاډي آیل چیک کړي، نو هغې نه پس دی ګاډي په سلب ووایي نو د ګاډي به چېرته نقصان نه کوي، دته مسلې نه راځي. او بل دله پکار دا چې دا آیل په ټایم چینج کوي، دا به ګاډي کې موبلیل نه به وچېږي. دا چې کله موږ موبلیل ولې خوراک سټارټ شي، دا دې وجې سټارټ شي زموږ موبلیل خوراک چې یاره هغه ګیس دې ځای کې ته راورسېږي، زموږ خلک یې بې پروا وي. هغه دې ته په ټایم آیل چینج کړه نو دا ستا آیل انجن چې دی دا به چېرته نه خرابېږي، ستا انجن کلي هغه ختم شي. دا کیمیکلو د وجې دته بیا دا نقصانات جوړ شي. دا رنګان کینې، رنګان څه وجې کینې، خلک وایي دا رنګ به څنګه کینې، دا دې وجې کینې دا خټه ونیسي، دا آیلو خټه ونیسي، وچوي بیا. زهیب بھائی چې څنګه خبره وکړه داسې معلوماتي ویډیو دپاره چې کم دی تاسو زموږ سوشل میډیا اکاونټس فالو کولی شئ، او دا ویډیو چې کم دی زیات تر زیات د خلکو سره شیر کوي چې چاته داسې ټایپ مسلې چې هغه دې مسلو نه بچ شي یا چاته را روان وخت کې دا مسلې را نه شي. تھینک یو.